يحيى ماشوم يا راويز تلو دا يحيى ماشوم جنازه وشولا او کنا دا يحيى ماشوم طول ویڈیو دا ماني گولما چه يحيى ماشوم سنگ راويز تلو او يحيى ماشوم سنگ دي گران ملگو دیده پاتاوز دا ویڈیو تا دخیر و کوری چه تاسو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زیم ستاسو روز ستاسو ملگر سید جان گران ملگو دو ننه ویڈیو چکم دا يحيى بارگیم تاوز لنوی اپڈیٹ راول دی سنگ چه ما تاوز دا برنه ویڈیو کوئی ملگو يحيى ماشوم اخیر کار راويز تلو نہ خوش خبری دا ټولو پښتنو دا پاره کې چې پښتانه ډېر خپه وو یحیی ماشوم خلکو ته وښودو او کوی نه ښودو او یحیی ماشوم یې خښ کړو او که نه یې دې خښ کړل یعنې ټول حقیقت به تاسو شریکومه نو دا ویډیو تاسو ته دخیر وګورئ ګرانو ملګرو یحیی ماشوم چې کوم دی نو هغه یې راویستلو د ډېرو محنتونو نه پس تقریبا چې دوه هفتې وشوې چې په اوان کال شروع شوی دوه هفتې د ما چې څونه خیال دي دوه هفتې خو نه دي شوي سي ست اټ نه ورځې وشوې او کال شروع شوی و او تقریبا په ست اټ ورځو کې هغه د کوی نه راویستلی شو بیګا په یولس بجې باندې راویستلی شو ګرانو ملګرو هغه چې راویستلی شو نو هغه دغه ایسار کړی نه شو ځکه چې هغه ډېر زیات خراب شوی ځکه چې اوولس ورځې په یو کوی کې یو کس پروت وي او داسې وران پروت وي نو هغه به څنګه کېږي تاسو ووایئ نو د هغه لاس یې پښتنو ته ونه ښودلو او بلکې د هغه مور پلار ته یې ونه ښودلو هغه څنګه راوایستو جنازه یې وکړه او ډاره کې یې خښ کړو ګرانو ملګرو الله دې یحیی ماشوم له جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي او الله دې د هغه والدین له صبر جمیل ورکړي ګرانو ملګرو په دې کې چې د کوم کسانو اکا کړی تاسو په دې سړ باندې ښکاري نو دوی مونږ ډېر زیات شکر ګزار یو الله دې دوی له د دې بدلې ولا الله ورکړي ځکه چې دوی چې کوم دی نو په ځان باندې شپه ورځ یو کړی وه او د یحیی ماشوم لاس یې راایستو نو د دوی مونږ ډېر زیات شکر ګزار یو الله دې دوی له د دې اجر ورکړي او بلکې زمیر خان صاحب دې الله دې د دې اجر ورکړي ځکه چې هغه دې قدم اوچت کړلو بل چا ودا نه ویل ځکه چې هغه په کوی کې دغه شوی او جنازه یې هم شوی وه خو زمیر خان صاحب له دې الله جنت الفردوس ورکړي او الله دې هغه کامیاب کړي ځکه چې دې هوی چا هم سنوي خو زمیر خان صاحب دې آواز اوچت کړلو نو زمیر خان صاحب دې الله کامیاب کړي نو بیا پښتنو کار شروع کړو ملګرو پښتانه چې کوم دي نو په غره کې لار وباسي او چې دوی اتفاق وکړي ځکه چې پښتنو په دې کې اتفاق وکړلو نو څنګه د پچس سیګز پوی کوی نه یحیی ماشوم راویستلو د الله په مدد سره خو چې پښتانه صاحب اتفاق وکړي ملګرو پښتنو کې اتفاق نشته چې پښتانه اتفاق وکړي نو په غره کې لار هم ایستی شي نو ملګرو د موږ پښتنو دغسې په کار دي چې موږ دغسې په هر کار کې اتفاق کوو ځکه چې اتفاق کې برکت وي نو یحیی ماشوم ته اوس موږ دعاګانې کوو ځکه خو د جنت مرغۍ ده او الله دې اوس د هغه والدین له صبر جمیل ورکړي او الله دې د کوم کسان چې په دې کې کار کړی الله دې دوی له د دې اجر ول الله ورکړي ځکه چې دې اجر موږ دوی نه شو ورکولی دې بدله موږ نه شو ورکولی دې بدله ول سیب الله ورکولی شي نو دې بدله دې الله د خپلو خزانو نه ورکړي او یحیا ماشوم ته بس دعاګانې کوو ځکه چې پښتنو ډېر زیات خپه وو پښتنو به دعاګانې کولې پښتنو په دعاګانو سره یحیا ماشوم بېګا راویستلی شو د کوی نه هوا دپن کړلی شو نو ګرانو ملګرو ما غوښتل چې تاسو سره هم شریکمه هغه تصویر مسو صحیح چاته لګ نه دی وښولي ځکه چې په تسپیس ګروپ کې یو تصویر د گردش کوي یو الک دی خو هلک به دا یحیی ماشوم دی خو بالکل هغه نه دی زه یو ماشوم دی دا 2018 کې اپلوډ شوی ده چا حسالال کړی دی خو د دې ویډیو وختې ما وکتل دا 2018 کې هغه تصویر دغه شوی دی او دا وسنۍ تصویر نه دی یحیی ماشوم نه تصویر نه دی ایستې شوی یحیی ماشوم نه یو تصویر ایستې شوی او هغه نه دی راغلی دا هغه مخ هم خلکو پټکلی ځکه چا ډېر زیات خراب شوی و نو په دې وجه باندې یحیی ماشوم ډېر زیات د پنګ کړلی شو حق کړلی شو نو اوس تاسو یو یحیی ماشوم ته دعاګانې کوئ چې الله ول بجنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي د ویډیو کتلو ډېر زیات مننه چې چلته یا حادثه ای آباد وسی وسمال دا کا اجازت دلوی اللہ فامان.